القرآن. یو کس اور وجی په ګاډی کې ماونی سارا فریزیار روان و هغه نات وای کمل ستا پشان تدیر زانان خور تلال امیران او باچیان خور تلال یارا به تا خو زندگی د خپل جانان واغستا تانه به څنګه زندگی د خپل جانان غواړم زدر ناراضی شرازی پروردگارا غنی رب غفار نظر دار هم کړه اے رو د عقبا کی بدست نرنا کلم رب وی تاس پی جنم انسانا بیا بدی بخما اے جن خلق لګه څنګه ما یو پیر مخکم ویل وسم جن خلق دا وری دوی زینی غگونه دا آوری دوی آه بلکل او زمونگا بدخسمتی بدا زوگو گیم چی یا خوش خسمتی پتن لگی صدی پدی نپوی خو یو کس آورا ما چی با گاڑی کی ماونی سارا فریدیار آروانی آغا نات وی حمد وی زمان پا زرل بانده دیر زیاد سر کئی نو تاسیوم آوری زیام آورم او بیا دنه اوس ته پختنې وامو کو اوما جی څنګه چللې خیر جوړې کنا خیر شکر دا څه وکورې غا تل ته ولګو کنا خا جی او تا چې بده ګاډي کې سوي کنا ها دا دا غې نه به ان شاء الله خو ته وره کدا غې نه خنو تر ته وزار څه چې وسه زدر ناراضي مشرازي پروردګارا غنی رب غفار نظر درهم کدی کې د دین ترسم خدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن صدق الله العظيم وي تاس پی جنم انسانا بیا بدی بخما او ما من ما س شریکان رب وي تاس کلم دوست انسانا مکه وسختی لار د شیطان دی جهنم ترسوی نرب ویتا زپی جنم انسانا بیا بدی بخمائے او چهی منکلی پا دنیا کی رب ویتا سکن دوستی انسانا مکو سختی تیارو دا اقبا کی بدستی نرنا رب وی تاس پی جنم انسانا بیا بدی بخمائے او اللہ دے دوست مومنان رب وی تاس کلم دوست انسانا مکو سختی دکا پیرانو سر نکل حساب رب وی تا زپی جنم انسانا بیا بدی بخمائے او ددی دنیا پانی بازار کی رب وی تا سکلم دوست انسانا مکو سختی نشت دے تال خوش آلے اوسو خوندو نرب وی تاز پی جنم انسانا بیا بدی بخمائے او محبوبا بس کا گنا پری در بویتا سکلم دوست انسانا مکو سختی چیتن بدن دی پسر ہور نسوزی گین رب ویتا سپی جنم انسانا بیا بدی بخم رب ویتا سکلم دوست انسانا مکو سختی رب ویتا زپی جنم انسانا بیا بدی بخم آئے
سبحان الله سبحان الله سبحان الله ډیر خو ډیر خو ماشاء الله کاکا جی او جی تنګوم خو دې ځکنه چې بچو لبام څه کوي کنه خیر الله دې خیر کی ملګریشته تبکای خدا سره ورکوټ شانتي د سروبای ورځي خسته شانتي جی او ورکوټ بل مور دې درته وي ښا ستا په شانتي ډیر ځوانان خور تلال ستا په شانتي ډیر ځوانان خور تلال امیران او باچیان خور تلال په دولت کو خلاصې دیش وې سوک لمرګا په دولت کو خلاصې دیش وې سوک لمرګا د قارون ګن مالداران خور تلال کو غریب دې کو امیر دې کو فقیر دې امیر دیکھ فقیر دے غریبان ٹولا میران او فقیران خور تلال او د نبی علیہ السلام نا اوچت سوک نشتا او د نبی علیہ السلام نا اوچت سوک نشتا د حقیق کل چشمان خور تا لال او یا واحد ذات د الله بپات کیږي یا واحد ذات د الله بپات کیږي نور مخلوق جنو انسان خور تلال او ما بوب جان یو رسته بم ور لال شي او ما بوب جان یو رسته بم ور لال شي ډیر خواږه خواږه دوستان خور تلال ماشاء الله مودي جان کاکا ماشاء الله الله دې خصا تا وای چی یا رب تا خو زندگی د خپل جانان واغستا یا رب تا خو زندگی د خپل جانان واغستا ستانه به څنګه زندگی د خپل جانان غواړم دا سره چې موبایل ما بجانا ټلیفون نمبر لري کاکا والله په موبایل نه پیګم ضروره نه را سره شته دي او نه دي زه ملګرو ته خاص کوم چې ما بوجان تاسو ته خپل کور پته مو خوله تاسو ودونه کوي تاسو پروګرامونه کوي تاسو محبوب جان بوزي او دغه شرط یو سو خولي ناتونه درته وي او یو اسلام وکي یو خواز لري او دغه چې موږ داسې کوو نو ادا دي هم بوزو خپل خوشحالیان دي هم کو دی دی په کوم شریک کو او موسیقي پروګرامي کې د مشاعري کې د هر څه نو دغه پارسه کې خولا وره چولې شي ځکه چې دی د چا ذکر کوي د هغه ذات ذکر کوي چې زما غوندې سړی د هغې ذکر هم نشي کولی نو دا چې کوم دی زما دغه یو خاص دی چې دا آواز دې نه ځای کېږي زه دا هم یم چې دی هغه کیمرې ته را مخامخ شي موبایل ته نو هغه شانتي هغه فیلینګ ور نه کړی شو کوم چې ما د دنه په ګاډي کې اورېدو خو بهرحال دغه سړی دی دغه ژوند دی او تاسو منتظر مننه کاکا خا الله پاک دی عزت وکا تا ما سرا تاسو خېګړه وکړه او تاسو ما سرا تکلیف برداشت کو الله پاک دی تاسو له دې تکلیف اجر در کی الله پاک دی پتا سو سرا زما رحم کی او الله پاک هم سرا زما معاف کا یا رب الله یقین وکای بس ګورای می ان شاء الله که یو سړی وای چې یره غنی دا یا دروغ دی یا سیاس را دي شیخ په لپته به ورکمه ټول کلی کې د خواجه اوس کلی کې تپوسو کی الحمدلله دا سخکارای ملک دا بلب چې راته مخامخ لګېدلې دي د قشان په کلی کې ښکارای ما ټول کلی مې پیژنې چې محبوب جان غریب او
بی سوک او بی وسا ساڑی دغه ایڈریس به لک صفا صفا په کلاره وای چې دی عوام ته پته ولګي زو په شپ قدر کې اوسېګم مخکې می په شپ قدر کې کورو په 2000 کې ام خرڅ کړی ورونو او صدرې لکه روپای مر رسیدلې وي اوس موجوده ما سره په خواجه اوس کلی کې اوسېګم په 2000 روپای میاش د سیدالم ماما په کور کې او مالت څه نامه ده مالت د سوات استاد جمعات سره د سوات استاد جمعات سره د شپ قدر کې دا په خواجه اوس کلی کې د شپ قدر نه لوک شانه خو د مټي پر روډ باندې خواجه اوس کلی ورته وي اقصه کې دي د سوات استاد جمعات سره د سیدالم په کور کې شفقدر ماٹا مننه ماما اللہ حافظ.